السلام علیکم ملګرو له موږ سره سیکرټري هیلت بلوچستان مجيب الرحمن صاحب دلې موجود دی پر میډیا دا خبره څو شپې چلېږي چې د خانوزي ټي ایچ کیو هسپتال دپاره یو جدید عمر کټ ټراما سنټر مور کړی دی او د هسپتال دپاره ډېر غټ رقم مختص شوی دی او دا د مجيب الرحمن صاحب په خصوصي کاویر شو په د په کوشش سره نو موږ به له ده زال وکړو چې دغه څه ترتیب دی او دا به هسپتال به دا تر کومه پورې دغه کار سټارټ سي او دا څو رقم ورته مختص دی مجيب الرحمن صاحب ستړی مه سي خیر اوسئ مهرباني اول خو به زه لږ صورتحال واضح کړم هغه داسې چې کار خو دا دې شروع کړي اکسین صاحب هم راسره دی او د سټاف دی کنسلټنټ هم دی او ټیکدار صاحب هم کار سټارټوو نو یو خو د هسپتال چې تا پوښتنه وکړه یقینا دا د ګورنمنټ اف بلوچستان فنډینګ دی ګورنمنټ اف بلوچستان کړی وي میر سرفراز بکټي کړی ما خو په حیثیت د سیکرټري هیلت دا مدت آیډنټیفای کړی چې دا غټه آبادي ده په دا ایریا کې یو ښه هسپتال پکار دی خو تر دا له مخه د دې بیکګراونډ دا و چې په اپشن کې کلي کچهري و په شپو کې هم اسفندیار کاکړ صاحب دا ته د ټراما سنټر تجویز کړی و چې دا ټراما سنټر جوړ شي او بیا موږ دا خیال و چې ټراما سنټر به یو کوچنۍ فیسیلیټي وي ډېره غټه فیسیلیټي به نه وي یو وارډ یو څو بیډه به وي څو ډاکټران به وي زموږ دا ته فل فلج هسپتال پکار دی چې په هغه کې ګایني سروسز وي په هغه کې جنرال سرجري وي په هغه کې پیډز وي په هغه کې میډیسن وي په هغه کې ایمرجنسي سروسز هم وي نو په هغه بنیاد چې کله موږ سی ایم صاحب ته دا کښېښاو نو بیا موږ دا تجویز کښېښاو چې دلته یو غټ هسپتال جوړ سي دا سروسز ورسره وي ورسره ایمرجنسي او بیا په رود ملازۍ کې زموږ آر ایچ سی ته هغه هم له دې سره اپګریډ کړو بحال یې کړو کنیکټ او یو انوار الحق صاحب د کاڼ باندې هم د یو هسپتال تجویز و نو موږ هلته به مې هسپتال جوړ کړو هغه به هم له دې سره کنیکټ کړو نو د دوی کنسلټنټ چې دي په خانوزي کې اویلیبل وي دا به پر روټیشن باندې ځي په رود کې به هم په آر ایچ سی کې خپل سروسز ورکوي په کاڼ میترزي کې به هم ورځي په روټیشن باندې په هفته کې خپلې ورځې به معلومې سروسز به ورکوي او په کښته چې کوم پر نګان د زموږ بي ایچ یوز دي د پښین بي ایچ یو ده د بلوزۍ بي ایچ یو ده د دلسوري بي ایچ یوز دي دا به ګردې له دې سره کنیکټډ سي یو سروس پیکیج به جوړ سي او دا ګرده علاقه به له دې څخه فایده واخلي نو دغه تجویز چې بیا موږ سی ایم صاحب ته یوړی منسټر صاحب هم راسره و نو سی ایم صاحب پر دې باندې بالکل مطمئنه شو او دا تجویز یې قبول کړي نو د کور ودان نو په ساعت د دې سکیم منظوري وکړه او 200 میلیونه یعنی 80 کروڑ روپۍ ورته کښېښولې چې دا هسپتال به جوړوي هغه منظوري وسوه پی سی ون اپروول وسو اگر پروسیسز یې کمپلیټ شو بیا دا کول وکړي چې زه په خپله خانوزۍ له درځم او د دې افتتاح کوم د علاقې په نماینده سره او چې هر وخت بیا موږ کار ته یو ځای ورسو بیا به پر دم غږ کړو چې کار دا دې شروع دی ته کله راځي د دې ما سیوا چې د دې سیول ورک کمپلیټ سي بیا د دې اکوپمنټس به ډېر ضروري وي زموږ په کار وي مثال در کوم یو سټي سکین چې دی هغه 15 کروڑه پورې راځي 164 سلایسز یا دا ګران اکوپمنټس چې دي ایم آر آی چې پکې دی هغه یو ایم آر آی چې دی د 80 کروڑه روپۍ نو د دې اکوپمنټ چې موږ اوله واره که ایم آر آی ونه کوم سټي سکین به ږدو الټراساونډز به وي ډیجیټل ایکس ریز به وي نور اکوپمنټس به وي نو تقریبا یو 10 کروڑه یا 40 کروڑه د هغه خرچه راځي نو 80 کروڑه دا شوي 10 هغه شوي نو دا تقریبا یو ارب 20 کروڑه شاوخوا منصوبه جوړه شي د ښه منصوبه علاقه به له دې ګټه واخلي زموږ به د صحت اشاریې چې دي هغه به ډېر بهتري نوره پکې راسي او 24 غنټې به د ایمرجنسي سروسز هم وي د سرجري د کوچنیانو د مندو د ګایني او ایمرجنسي د روډ دا سروسز کور د ودان دا د درو سره تحصیل دپاره یو خوشخبري ده ډېره مننه ډېره مهرباني हाँ वो शीशा हमने हटा दिया था फिर उसको वाइट कर दिया था हमारा वकील भी आज बंद था مردود هذا اسمه تصدق انا ده انا دي بند هړتال بلاک مرکزي چې د شاله خو هغه روډ بس راوړته مالته هغه چوالیس فوټ روډ ای بایس ایمرجنسي کې هغه استعمال زه رکاوټ به نه لري نه دا ګیټ خو دلته
خپل شک ځان ته صحیح دی به داسې وکړو